که ستاسو هم دا سوچ وي چې د پرنجي په ذریعه زموږ د ریسپایریټري ټریک نه ګن لرې کیږي نو تاسو بالکل ټیک یې. خو اوس سوال دا راوچتېږي چې اخر ستاسو دماغو ته څنګه پته لګي چې دا ګن بهر ته وباسل پکار دي. کله چې هم ستاسو پوزې ته دوړه وغیره دننه شي نو دا ګن ستاسو په پوزه کې موجود په دې سیلیا کې اریټیشن کاز کړي. بیا دا سیلیا د دې ټرایجمینل لیر په ذریعه ستاسو برین ته سیګنل ولیږي چې دا ګن دې صفا کړی شي. د دې سیګنل په بدله کې ستاسو مازغه ستاسو جسم له حکم ورکړي چې دا ګندې د پرنجي په ذریعه بهر کړی شي. د دې حکمنامې په مت کې ستاسو پیپړي دغه شان راوپړسیږي او هوا سټور کړي. د دې هوا د راوښکلو نه مخکې ستاسو ژبه ستاسو د خولې په چت کې دغه شان وانخلي. د دې نه پس ستاسو سترګې پټې شي او ورسره ستاسو د مخ مسل دغه شان راکاږلی شي چې ورسره په پیپړو کې سټور شوې هوا دغه شان په پرشر سره ستاسو د خولې او پوزې په ذریعه بهر شي. د هوا سره میوکس فارن پارټیکلز او اوبه هم تقریبا د 160 کیلومتر په غنټې په رفتار سره بهر شي او ورسره سیلیا واپس ریلیکس پاتې شي.